راځو jQuery کې موږ سره یو میثډ ده د Hasclass په نوم باندې او Hasclass لکه څنګه چې نوم نه معلومیږي د دې مطلب دا تعالی چک کوي چې آیا په یو الیمنت باندې یو کلاس شته او کنه بس صرف د لخوا درې کوي تعالی به ټرو درکوي کني تعالی به فالس درکوي نو ډسکرپشن کې هم ما دا ویلې ده مثال تاسو سره یو ټیګ ده او په دې باندې تا یو کلاس لګول ټیسټ په نوم باندې او ته دا غواړې چې آیا په دغه ټیګ باندې دغه ټیسټ کلاس شته کنه نو ته به Hasclass نه سپارګې په دې باندې دا کلاس نوم پاس کې مثال ټیسټ بلی کې نو دې لګوري کچیر ته وو ټرو به درکوي او کنو تعالی به فالس درکوي نو زه راځم یو فایل کریټ کوم درشتم درس د موږ سره Hasclass په نوم سره میثډ ده د HTML دلته راځم HTML باسي کوډ لیکم او ډاکومنت په ځای ورته لیکم چې Hasclass او دلته راځم چې دینو یو h1 اخلم او په دې لیکم heading 1 بس هم دې باندې پریکټیس کوم او دلته راځم لیکم مثال خبري بټن اخلم لیکم چې یو آی ډی ولور کا چک په نوم باندې او لیکم چې چک او دلته jQuery لینک کوم نو لیکم script src او په دې کې لیکم js او jQuery او په دې کې دلته راځم چې کوم خپل jQuery کوډ لیکم script خو بلی کو کنه script او بلی کوم چې document dot ready function او function زمون شي ده دلته راځو ورته وایو چې څه وکا چې کله پر دې بټن کله کلیک کیږي بس کلاس ناس پیدا په دې چې کله کلیک کیږي نو یو فنکشن بکال شي فنکشن ته بدن نظر راشم ورته بوم چې ته وګوره ته څه وګوره دا چې کوم سره h1 دی has class لري کلاس کوم کلاس ټیسټ پنوم چې کوم کلاس دی دا وګوره او چې د کتلو نو let result پنوم یو ویریبل اخلم ماته په دې ویریبل کې ریزلټ راکا او بیا رااله کنسول کې وخایا console.log کې ټایم چې موږ ته دا ریزلټ وخایا نو ما تاسو وی ما به څه کوډ لیکو jQuery بیا مې ورته وی چې کله په دې بټن کلیک وشو نو ته دا وګوره چې دا کوم سره h1 دی په دې باندې دا ټیسټ کلاس شته کنه کوو جواب رااله په دې ریزلټ کې راکا ریزلټ ما کنسول ته ورواچو اوس راځو ګورو پات کاپی کوو براوزر ته راځو سیو راځو F12 پریس کوو بټن کلیک کوم نو موږ ته وی فالس نو موږ ته چې دا کلاس نشته او دلته هم څه رښتیا هم نشته نو زه راځم دا کلاس لګوم دا موږ سره بټن ده او دا زموږ h1 ده نو زه راځم ورته وایم چې دلته یو کلاس لګاو دا کلاس موږ سره د ټیسټ کلاس وو سیو وکړه سفاري لوډ کا چې کله کلیک کړئ نو تاسو وی ټرو نو تاسو چې دا کلاس شته دی او تاسو به چې را دي څه ضرورت ده دا کلاس شته او کنيشته کوي زمونږه پیسې کني وي زمونږه پیسې نو دا موږ بیا د دې کنډیشن پر اساس دا کار کوو کنه مثال ما یو سټایل لیکل زه ګورم چې دا کلاس مخکې نه لګیدل کنه کله لګیدل او خو کنه لګیدل هم خو اوس ګورو عملی نو سټایل اخلمه او تلیګم چې موږ سره یو کلاس لګو د ټیسټ په نوم باندې او په دې کې بیک ګراوند کلر ورکا چې ریډ او کلر ورکا چې وایټ نو زه اوس دې نه ډالر کوم دا موږ اوس ټاګل غوند استعمالولای شو نو زه دا سوي ما زه ټایم چې کله په دې چک کلیک وشو په دې چک بٹن چې کله په دې بٹن چې کله کلیک وشو نو چک کا اف کا چیرتا د استعمالي ها اف کا چیرتا دا زمون چې کوم h1 دی کدا has class کدی لارلو کلاس ټیسټ پنوم باندې نو تاسو کا دنه براشي او دنه چې راغلی د دې h1 څخه به تاسو کی د دې څخه به ریموف کړي چې به ریموف کې کلاس به ریموف کې کوم کلاس ټیسټ دا شان ماته اوس ویلي دا به ریموف کې او که نو به ته به ال سره شي او په دې h1 کې بسو کې دا کلاس بولایي اډ کلاس او به دا کلاس ټیسټ لګاو نو دا څه ټاګل غوند استعمالول شي لری کا ولګاو اوس ګوره کزه راشم سیف کړم سفري لوډ کړم همغه یو بٹن ده چې کله کلیک کړم نو کلاس ولګیدو چې کله کلیک کوم به تلل شو کلیک لری کا ولګاو لری کا نو لکه تاسو الیمنټس ته هم راشه دا وګورم موږ سره کلاس نشو چې کله کلیک کوم نو ګورم موږ سره ټیسټ کلاس راغی کله کلیک کوم لاړو بیا کلیک بیا راغی بیا کلیک لاړو نو دا موږ سره د هیس کلاس خبره ده